کوم ګرانو کتون کو امید دیتا صبح خی دا ټیم زو موجود یم په گنجی غر کې گنجی غر تقریبا د سمر باغ نه 3-4 کیلومتر فاصله کې لري لاور خو تاسو 2-3 کیلومتر په بایک یا په گاڑی کې راتلې شي دا غینه پس ګنټا دواهای کې دی دلته ډېر خسته زر دوه ملار دته د غوړې باندې سید نه راغلی و د قلا کمبټ کمبټ نه راغلی په هر سید ډېر تاسو راتلې شي ضرور دلته یو ځل راشي بل خصوص د دیر لوير چې کوم خلک دی دلته لازم راشي او دې زبانی صدې مخ کې تاریخ هم تیر شوی دی ځکه چې دلته ډېر زیات آثار قدیمه هم دي خو موږ پوهیږو نو که زه تاریخ غلط بیان کړم نو بیا به بدی خو تاسو ته ریکوست دی چې خامخا یو ځل دلته راشي او تاسو چې کله هم دلته راځئ نو د لاندې نه ځان سره اوبه خامخا راخېږي ځکه چې دلته ټاپ کې اوبه نشته زه چې اکثر کوم ځای ته لاړ شم تاسو ته معلومات درکوم نو مکمل معلومات ځکه درکوم چې زموږ ویډیوز خلک وګوري بیا راځي نو په کار ده چې هغه کمی ځان سره پوره کړي دلته چې تاسو کله هم راځئ نو ځان سره اوبه هم راوړئ او روډ خبره که درته زه وکړم نه نو تاسو سره 70 که هر یو موټر سایکل لاندې راتلی شئ بیا پورته کوم دی نو دوه ګنټې خامخا هایکینګ شته نو بیا به هایکینګ کوئ د هغې نه پس به ټاپ ته رارسي کله چې ټاپ ته تاسو راورسئ زیا ډېر ښکلی دی او دې ته ګنجی غر په دې وجه وایي چې دلته کې ونې ډېرې زیاتې کمې دي نو تاسو کوشش کوئ چې د سهار نه مه راځي غرمې په ټایم کې ګرمۍ کې مازدیګر کې راځي او مقامي خلکو ته هم دا ریکوست دی چې دلته ونې ولګوئ حکومت ته هم دا ریکوست دی چې دلته کې ونې ولګوئ نو د دې ځای په ښایستهوالي کې به اضافه هم وشي او مقامي خلکو ته به یې هم پیدای کم از کم ځان لبتی لرګي کوي یا نورې داسې ډېر شپې دي ځکه چې زه تاسو ته خبر کوم دلته داسې نه چې ونې نه کېږي شته دی هم خو ډېرې زیاتې لرې لرې فاصله کې دي نو تاسو ته ریکوست دی چې دلته خامخا یو ځل ویزټ وکړئ او راشئ باقی اوس خبره دا ده چې مازدیګری دی او موږ به ځو په دغه سایډ که زه خبره وکړم دا رانه هېر شو نو شونټاله وغیره سمرباغ کمبټ هر ځای د دې ځای نه ښکاري نو لازم که تاسو د علاقې د اوچت غر نه کتی شئ نو دلته راشئ والسلام.